د دې دین اسلام نه خو جنا مونږه نعوذ بالله یو کیلونه سازه کړی دا بس په خپل مپادو کې استعمال وا دا کم چې د سیالکوټ دا واقع شوی دا او دا کم د سریلانکا دا کم منیجر چې دی او دای سوزولې دی نو آی دی پس سوزولې دی او آی اسلام د دې اجازه ورکې کو نه چې بس پہچان مہچان نشتا او گواہان موہان نشتا او عدالت نشتا او بس راضا آری او ماشاءاللہ سڑے نسا او بس وخے او مڑکوے او بیا پی اور ور تکوا او سدے دا جی گستاخی رسول لے او دا جی پلانے کارکڑے او ڈنگرے کارکڑے آیا دا اسلام منی او کو نمانی نو دے بارے کے زمان تا سرنن یو خبر دا دا طول نمخ کی خویو خبر تکو میں اسلام را جی سمر نقصان دے خپل و خلق ورکڑے دے کنا او ورکی ورلا نو زیم دا سے بولے دا غیر ہم نو ورکی خوا دنن دے اسلام پجامہ کی دنن بیا خطرناک خطرناک دا خلق چرا پاسی کنا او پا اسلام بانے خبر ورالے نو جناب گورے دا زمون دے اسلام کار ندے اس کو سوک دا کارون دے اسلام سرا منسلک کئی او وچ اسلام دا اجازت ورکړي نو دا 100% په دروغ دی ها 100% په نه حق دی هغه په غلطه باندې دی اسلام د دې اجازت نه ورکړي عدالت هم دا سینه شکوله عدالت چې بغیر تحقیق دی او کس پانسی کی بغیر تحقیق دی او کس نسر وای عدالت نشکوله نو موت به کې بیسیو موت به کې بیسیو دا واقع څنګه شوی دا د بارے کې مختلف خبرې اترې دي دا د کپنی منیجر او ایډیر او کې منیجر مطلب لکه کامچوری وغیرہ بے نکولا او ډیر کسان سره د مخ کې نه هم خو دی خو س کسان راتل مشینان به وای پاک را صفا کوي او دا سه یو پوسټر لګیدل یو بینر لګیدل چې ار سی پی لیکلی شوی یو کنه نو هغه د یارا یا رالر کړي دی یا چرته غرزولې دی نو جناب ټول نه مخ کې آیا دته پته وا چې بای دا سیز لری کوم آیا دا اسلام کې ګناه ده کو ګناه نه ده خبره پوه شي ها د کو را لری کړه هم دی کنه او سیټ ته کو کنه نو په اخلاق سره خبر سه په کور ته واست پته د اخلاق او شکست کو دلا بینر ارتولې هم می یو مسلمان ورغلې وې کنه او سې کول دا سره راغستې وې خستا او خپل کړه وې په دې خپل سینې پسې مګلې وې او سې وی چې جناب دا زمونږ د اسلام غټ روکان دی جی دا زمونږ اسلام کې من دی دا خو زما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم دی دا خو زما د حسین رضی الله تعالی عنہ د صحابو نمونه دی دا ولې ته داسې ورته ول په اخلاق سره یو قسم له پیش راتل دا نه چې هغه ونیسا ځایب اسلام خو یې کچر چا دا وکړه چې دا کار یې کړی هغه به څلور ګواهان پیش کوي او کوم کس چې انکار کوي هغه به قسمونه خوري آیا دا ګواهان پیش شوي دي او آیا حکومت ته بس پاواله شو نو بس حکومت پوه شه او کار یې پوه شه زما استا پکې بیا څه کار دی خو جناب حکومت هم په دې خپل خبره باندې عمل کول نو دا خبره و نه راتللې خو پته نه لګي صحیح حساب کتاب دی نو تا هغه د ځان نه یو قسم لبیا هغه کس رانیسا او کپڑے تی وباس مړه زمونږ اسلام دی جات ورکی تا صورت وو ایزا زمونږ اسلام دی جات ورکی کپڑے تی وباس بیا بهر را وباس او بیا سکوا غور ورته ورته کوا دا زمونږ اسلام چرته منی یار دا ګوره یاد ساتي نه دا د مدرسې طالبانو کړي دي نه علماو کړي دي نه د علماو په دې کې لاشتا نو ورل چرته مذهبي کس دا ویلی چې دا کار داسې وکا دا یو شخصي فعل دی ښه او پته نه لګي خدای دې خیر کوي چې د دې دا الله دې خیر کوي دین الله دې بسې اس نه شو ویلې آیا د دې زمونږ په دې قانون کې چې دا کومه خبره اتره ده چې بای د نبی علیه الصلاه والسلام نه مستصلت چا خبره وکړه هغه د مغه سره قتل کول ختمول په کار دي آیا دغه خبره د سچل لې کو څه خبره تر ده رازق بای او خبره کوا او بس په اسلام دین اسلام باندې وراړو نو زمونږ دین اسلام دا اجازه چرته نه ور کوي خام چې جناب بغیر تحقیق بغیر عدالتي کاروای نه یو کسره ولګا او بس دا مړک دا خو بسانه خبره ده لکه خبره کو بس په دین اسلام وراړو او تحقیق نشتا گواهان نشتا عدالتي نظام نشتا او بس بای سړی باندې پیټرول وراړو او یا به اور ورته ورته کوا او دای سلیپیان یو سی وباس مړه یاره یو دغه مې کتو پوسټ کنه وای د دنیا بهترین دین اسلام د دنیا د بدترین خلکو سره دی اسې دې خبره غړي غټ عبرت دنه نه غوره پروت ته ها زمونږ اسلام خو امن پسند دی زما اسلام خو یې غوره چې ثابت شوی نه دا وخت پورې بس ځان اور کې دا خو بس جی زما د نبی خو چې سوق نو مالی الحمدلله نو یو خيستا د اترو په شان خوشبو هغه ته محسوسيږي او دا موږ چې دا کم کارونه کوو او دا حساب کتابي نو دا خو موږ اسلام نعوذ بالله داسې د یو بدبو شکل کې مخ ته خلکو ته پیښ کوو زما نبی خو چې صلح حدیبیه وشو او دا غیر مسلمه براتل پاٹار 19 سال کے
1400 صحابه مسلمان شي 1400 یا 1500 خاطر نبی اسلام محنت کله چی ڈیلنگ صلح حدیبیه شو از بستا بازار ته درزم تب زما بازار ته راځي نو پيو پدریو کالو کې 124000 ته صحابه ورسیدل 124000 ته صحابه ورسیدل جناب دا د اخلاق او شکستو چې ڈیلنگ به د مسلمان سره رااله معاملات به د مسلمان سره رااله غیر مسلمان براله مسلمان سره بکیناستو نو چې بیا بتلو بیا با ایمانو ایمان به وسرو دا بار گیر چاپیره دا خلق بس وې زمونږ اسلام بارګه دا خو پرې دا زمونږ اسلام دې منع کوي چې بھائی تخپل بس عدالت ولا گو بدما سره پړق پړوک کا بھائی عدالت کا دې دا خبره تر بس الله دې مونږ ماپ کی جنو بس وایو.